د یو جنۍ او هلک تصویرونه چې په سوشل میډیا باندې وایرل شوي دي او د هغې باره کې ډېرو خلکو غوښتنه کوله چې دې باره کې معلومات راکړه. اوس مو دغه باره کې مکمل معلومات راټول کړي دي. دا واقعه چې ده دا شوي په کراچۍ کې ده، خو دوی د بنو سره تعلق ساتلو. دوستانو، مکمل تفصیل به تاسو ته په دې ویډیو کې درکوم. موږ سره خامخا تر اخره پاتې شئ. افسوسناکه واقعه چې څو ورځې وړاندې شوې ده چې یو پیغله جنۍ او بالغ هلک چې دوی دواړو خپل منځ کې د مینې واده کړی و او دوی بیا د قبایلو دغه بوسیده روایت دی هغه پکې رکاوټ جوړ شو، دواړه یې ووژل. واقعه داسې مخې ته راغلې ده چې د هلک او جنۍ یو بل سره مینه لرله، خو مینه هم د دوی پاکه وه، ځکه چې د هلک او جنۍ دواړو واده کول غوښتل. هلک په دې جنۍ باندې جرګې هم کړې دي، خو د جنۍ کورنۍ چې دې خبرې ته تیار نه و چې د جنۍ واده د هلک سره وکړي. څومره د افسوس خبره ده، څومره د شرم خبره ده چې یو جنۍ ته دا حق نه ورکول کېږي چې هغه د خپلې خوښې همسفر، د خپلې خوښې ملګری ځان ته وټاکي. په کار ده چې د جنۍ نه پوښتنه کړې شوې وي، خو د جنۍ نه که معلومات شوي هم وي نو کورنۍ ته نور هم غوسه ورغلي وي چې زمونږ خور لور اوس داسې کارونه کوي. په همدغه وجه باندې چې انکار یې کړی دی، او د انکار نه پس بیا دا هلک چې دی او د جنۍ دی دواړه د کوره وتلي دي او دوی کراچۍ ته تښتېدلي، چې دوی پسې تر کراچۍ پورې د دوی کورنۍ چې دی دوی معلومات یې کول. دوی پسې اخره کې دوی په کراچۍ کې سریام ویشتلي دي، په ډزو باندې وژلي دي. دوستانو، دا یوازې د یو کور یا د یو پښتون واقعه نه ده، داسې ډېر واقعات مخې ته راځي. او دا چې دی په اسلام کې انتهایی خطرناک قتل دی، ګناه ده، ځکه چې اسلام دا اجازت ورکوي چې کله هم تاسو رشته کوئ نو د خپل خور لور نه خامخا پوښتنه کوئ. خو پښتانه چې دي هغوی ته دا یو شرم ښکاري، هغوی هیڅکله هم داسې نه کوي چې د خپل خور لور نه تپوس وکړي. نو یقینا چې د داسې خاندانونو بیا کور تباه او برباد شي، مقدر ډیر زیات خراب وي، انجام یې ډیر زیات خراب وي، ځکه چې کوم انسان هم په خپلو بچو ظلم کوي نو د هغې انجام هم خراب کیدلی شي.